سلامونه ملګرو، امید ده چې تاسو روغ جوړ یاست او ژوند مو ښه تیریږي. نننی زموږ کوم ویډیو چې کوم دی هغه په 21م درس باندې ده او 21م درس چې کوم دی هغه زموږ د پوزې کوېسچن avec quand. quand مطلب ویلی کېږي کله ته. که موږ کله غواړو چې یو سوال وکړو د کله سره، ته کله وطن ته تللی وې، ته کله دا کار دې کړی و، ته به کله راځې. نو دې دپاره موږ دا معلوماتي سوال دې سره موږ جوړولی شو چې کله موږ غواړو د یو سوال وکړو او معلومات واخلو. صحیح دی. موږ چې معلوماتي سوالونو کوم هغه سلسله شروع کړې نو هغې کې نن دغه زموږ درس دی. کله په باره کې که تاسو غواړئ او وخت په باره کې معلومات والئ نو د کان سره سوال وکړئ نو تاسو به څنګه کوئ. صحیح دی. په کوم ځای کې دا موږ استعمالولی شو، څنګه څو قسمه ورسره سوال کولی شو، نو دا زموږ نننی درس دی. راځئ چې مخکې ځو. دلته ما یو څو مثاله ورکړي دي. مثال مې ورکړی، اولنی مثال دی، موږ سر کې کان راوړی شو. کان commencer le spectacle. وایي سپیکټاکل مطلب خپرونې ته وایي. موږ وایي شو وایي کله شروع کېږي. صحیح دی. دلته موږ کان مخکې راوړی دی نو کله شروع کېږي. لکه ما یو مثال جواب به ورکړی، le spectacle commence à 8h، یعنې په 8 بجې خپرونه یا شو شروع کېږي. صحیح دی. نو دا اولنی چې کوم مثال دی دا دی تاسو کان په سر کې راوړلی شئ. صحیح دی. کان commencer le spectacle. صحیح دی. نو دلته موږ په سر کې کار راوړی دی او سوال هم کړی. د دې جواب معلوماتي ما جواب ورکړی چې ها یا نه سره د جواب نشي راتللی. صحیح دی. دویم موږ سره چې کوم طریقه ده مثال هغه اسکو سره دی او دې کې هم موږ کان مخکې راوړو. کان اسکو لو سپیکټاکل commencer. نو وایي دلته هم هغه سوال د یو معنا لري. دلته هم موږ مخکې راوړی خو دلته مې اسکو سره کړی. اسکو باندې ما مخکې ویډیو جوړ کړی او په ها یا نه سوال جواب کې هم د دې ما مثالونه درکړي نو دې سره به تاسو بلد دی. صحیح دی. نو دا دوه طریقې شو چې موږ مثال کان مخکې راوړلی شو. صحیح دی. دلته موږ سره بله یو طریقه ده چې هغې کې موږ منځ کې راوړی. تاسو داسې هم سوال دې سره کولی شئ، کان استعمالولی شئ او معلوماتي سوال جوړولی شئ. il commence quand le spectacle. صحیح دی. نو دلته موږ منځ کې راوړی دی مثال. صحیح دی. تاسو ولیدو. بل لاندې دوه مثاله نور ما ورکړي چې هغې کې موږ اخره کې راوړلی شو. مثال که تاسو وګورئ څلورم مثال ته le spectacle il commence quand. صحیح دی. le spectacle il commence quand. صحیح دی. نو خپرونه یا شو چې کوم دغه کله شروع کېږي. معنا د ټولو یو ده خو ولې موږ مخکې هم راوړلی شو، منځ کې هم راوړلی شو او اخره کې هم راوړلی شو. یو بل مثال دی اخرنی چې کوم مثال دی هلته هم موږ مخکې سر کې ټول اخره کې راوړی دی. صحیح دی. le spectacle commence quand. صحیح دی. نو یعنې موږ چې کله معلوماتي سوال کوو، معلوماتي سوال کې به موږ وخت معلومول غواړو چې کله ته دا کله دپاره وخت معلوموو. مثال ته کله راځې، ته کله دا کار کوې، نو بیا موږ quand ورسره استفاده ترې کوو. صحیح دی. نو زه بیا تاسو ته دغه وایم، تاسو ورته غوږ ونیسئ او صحیح تلفظ واورئ. il commence quand le spectacle. Le spectacle il commence quand. Le spectacle commence quand. صحیح دی. نو دا هغه مثالونه و د معلوماتي سوال د کان سره. صحیح دی. نو ملګرو مننه، امید ده چې تاسو پوه شوي او تاسو دغه درس اورېدلی. صحیح زده کولو لپاره، استعمال لپاره تاسو دغه ویډیو بار وګورئ او دې باندې پریکټس وکئ. عملا تاسو سوالونه د کان سره جوړ کړئ، یا یې مخکې راوړئ یا یې منځ کې راوړئ یا وروسته راوړئ او بل ملګري نه سوال وکړئ او جوابونه ورکړئ تر څو پورې ستاسو صحیح پریکټس وشي. هره ژبه چې تاسو کله زده کوئ نو ضروري خبره ده چې تاسو هغې کې خبرې ډېرې وکړئ، سوال جواب وکړئ او پریکټس وکړئ. مننه. تر بل ویډیو پورې ښه وخت. ابیانتو.